इसको स्टार्टिंग समझे Emanşa. کېږي ته نور سامان دې راوړل ماچس مې راوړه او دغه اړي براړي دغه دی تا ته ما برش ویلي او فیري تا راړل تا یو شی راړل تا ته ما ویلي که کاکا جي پنځم شو شپږم شو اتم شو نه فون مې چارج نشته که نه اوس بالپین دغه په فیسبوک ته برش فیري او ولې لرې بالپین خو کمره کې پروت ده برش فیري هغه پکار ده دغه کټو ونیسي Gua coba pagi.
سلمان دې کې لګي نور واچو څوک دي فون کې سری فون کې سری دا څه کوي فون کې ها دا وګوره فون دې فون کاکا څه کوي فون کې تپوس کا Cepat-cepat kira kata kira. Bismillah. Panin tidak kata. Bismillahirrahmanirrahim. नहीं है दो बंदे बैठे हैं बस सही की नहीं बस दो किसान की नहीं बस आगे साथ ना शुरू करें रोटी क्यों नहीं लेके आ रहे दा रोटे बचे रवाख लियो كان هذا دورة تيم بطل عليك माल गड़ी रख रही डाडो मज़ो आया साईं डाडो मज़ो आया बोला नहीं आपने